لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. دویم هغه تفسیر چې په هغه کې موږ د هغه د اعرابي بڼې سره موږ کار اخلو ډېر او بیخي ډېر کار هغه موږ د تفسیر سره البحر المحيط د ابو حیان الاندلسي رحمه الله دا قبض مصر البحر المحيط د ابو حیان الاندلسي دا تفسیر دا من حيث التفسير ډېر بهترین تفسیر دی. دا په عقایدو کې ډېر بهترین بحثونه کوي. دا اوس پر هغه ثم استوى الى السماء په دې ځای کې ډېر بهترین او ډېر یو علمي بحث کړی دی په استوا او دا تفسیر پر هغه شیانو باندې چې د تفسیر سره نه پر هغه باندې ردود نه کوي. مثلا پر بعضو تفاسیر د صوفیو باندې ردود کوي. خیر نو دا سړي ترجمه وایو لږ د دې کتاب په اړه باندې کوم وفاق خبر وکړو کنه هغه د مابین سرازي د ترجمه وایي. نو په ترجمه کې هر چا ترجمه چې کوي نو تی به داس کوي دا غنم دا غو کنیت دا غو ولادت دا غو وفات او هغه کتابونه چې دا غو ترجمه او سیرت ذکر کړي او بیا دا هغه په ترجمه کې څه نه دي چې کوم خو بیان دي دوی نو موږ د دا مفسر نوم محمد بن يوسف ابن علي ابن يوسف ابن حيان النفذي الأندلسي الجياني الغرناطي المغربي المالكي ثم الشافعي دا مذهب كلي وطن دا ذكر او دا عالم امام د لقب اثیر الدین دی د کنیت ابو حیان دی حیان د زوی دی او دی په غرناطه مدخشاش دالته یې کوي په دای کې دا سوي او په 1650 کې د ولادت سوي او د وفات په 945 کې سوي 450 پیدا سوي دي په 945 څه په سوي شاوخوا څو عمر یې جوړېږي نوي کال ته رسېږي نو دا د اتمې صدۍ د علماء کرامو او د ترجمه دا په دغه کتابونو کې شته ډېره ښایسته ترجمه د الوافي بالوفيات بصلاح الدين خليل بن ايبك ابن عبد الله الصفدي رحمه الله په کتاب کې چې دا غنم الوافي بالوفيات دی دا خليل بن ايبك الصفدي رحمه الله دا په 940 کې وفات د دسه ورسته او تر ټولو زبردست ترجمه یې هم ده کړې تر ټولو ښایسته ترجمه یې هم ده کړې او دا چې دا په دې وجه باندې چې دی یې برای راست شاګرد دی نور خلک چې اکثره تراجمې کړي دي هغه د دسه مطلب د ترجمه نه اخیستی دا یو کتاب شذرات الذهب في اخبار من ذهب د ابو الفلاح عبد الحي بن احمد بن محمد بن عماد الحنبلي رحمه الله دی په 1980 کې وفات شوی یعنی د 19مې صدۍ سړی دا هم ډېر بهترین کتاب دی شذرات الذهب في اخبار من ذهب او بل کتاب دا نه ځکه دویم ذکر کوي چې د چې کومه ترجمه کړې ده دا هم ډېره بهترینه ترجمه ده دریم هغه کتاب چې د ترجمه په ښایسته انداز کړې ده الدرر الكامنه في اعيان المئة الثامنه دا ابو الفضل شهاب الدين احمد بن علي بن محمد ابن حجر العسقلاني رحمه الله صاحب فتح الباري ده لسان الميزان او ده متعدد كتابه مؤلف علامه ابن حجر عسقلاني رحمه الله دا کتاب درر کامنه دا د اتم صدی علماء درکړي هغه کې دی راخص ډیر څه ترجمه کړي او یو بل کتاب علامه تاج الدين السبكي رحمه الله دا غيو كتاب معجم الشيوخ فهذا كتاب كهذا خپل شيوخ سره راجمع کړي
هغه کتاب کې هغه څوک راجمع کړي دي خپل شيوخ. نو د ابو حیان الاندلسي رحمه الله په ترجمه کې چې بیا هغه یو عبارت استعمال کړی دی ډېر بهترین عبارت دی، نو هغه هم د کتلو وړ دی چې په دې د په ترجمه کې وکتلی شي. او ابن عراقي رحمه الله ولي الدين احمد بن عبد الرحيم ابو زرعه العراقي چې په 902 کې وفات دی، د یو کتاب لیکلی دی الاصل، یو کتاب لیکلی دی امام ذهبي العبر في خبر من غبر، پر دې باندې د ځای لیکلی په هغه ځای کې د ترجمه راوړې. امام سیوطي رحمه الله په خپلو درو کتابونو کې حسن المحاضره باخبار مصر والقاهره ډېر یو بهترین کتاب دی، ډېر د نادرو ډک کتاب دی، ډېر ښایسته کتاب دی، دوه جلدونو کې د کتب علمیه نه چاپ او په یوه جلد کې د عصفوریې مکتبه عصفوریه بیروتي مکتبه د دې نوم چاپ دی، د نور نه هم چاپي ځکه ښایسته کتاب دی، زبردسته کتاب دی، ډېر پر نوادرو مشتمل کتاب دی. حسن المحاضره کې د ترجمه سته. بغيه الوعاة في طبقات اللغويين والنحاة، بغيه الوعاة في طبقات اللغويين والنحاة، دام د حافظ السيوطي رحمه الله کتاب دی، په دې کې د ترجمه سته. معرفة القراء الكبار د علامه الذهبي رحمه الله، په دې کې د ترجمه سته. سلم الوصول الى طبقات الفحول د حاجي خلیفه صاحب، حاجي خلیفه صاحب پیژنې؟ حاجي خلیفه صاحب د کشف الظنون چې لري د هغه یو بل کتاب سته سلم الوصول الى طبقات الفحول، په شپږو جلدونو کې دی، چاپ دی د ترکیې نه، دا هم د ترجمه ذکر کړه. نبح الطيب من غصن الأندلس الرطيب وذكر وزيرها لسان الدين ابن الخطيب، دام يو كتابي. نبح الطيب من غصن الأندلس الرطيب وذكر وزيرها لسان الدين ابن الخطيب، هذا كتاب مني. نبح الطيب نبح الطيب من غصن الأندلس الرطيب وذكر وزيرها لسان الدين ابن الخطيب، كتاب ربنا نمر دا علامه شهاب الدين احمد بن محمد المقري التلمساني رحمه الله کتاب دې په 1023 وفات دی. اصل پر غرناطه باندې یو کتاب لیکلی لسان الدين ابن الخطيب دی چې دا غنم دی الاحاطه باخبار غرناطه، نو دا کتاب هغه دغه کوي. طبقات المفسرين د علامه داودي رحمه الله، دا د دې کتاب دغه مؤلف پر ترجمه باندې محتوی کتابونه دي، د ترجمه په ډېرو کتابونو کې شته. ما ځکه دا لږ درته ذکر کړ چې دا هغه څه دي چې په دې کې ډېر ښه شیان راوړي. د په نوادرو کې یوه نادره دا ده چې تقریبا په عالم کې ډېر کم خلک دا سوي دي چې الله تعالی جل جلاله په ډېرو علومو کې پرمختګ وکړي. په هغه خلکو کې چې الله تعالی په ډېرو علومو کې بصیرت وکړي، تفسیر بیا په داسې علومو کې تفسیر، حدیث، قراءات، پر دې د په قراءات کې بیخي ډېر کتابونه لري، په قراءات کې بیخي ډېر کتابونه لري. بیا به زه د کتابونو ذکر چې کوم هغه به درته ووایم چې په قراءاتو کې څونه کتابونه لري. نو الله تعالی د په عدیدو علومو کې ډېر غټ دغه ورکړی دی. او ګورې دا عجب او وسیع المطالعه سړی دی، دلته په دا خپل دا تفسیر کې د تورات، د انجیل، د زبور، د دې نسخې، د دې د نسخو نه حوالې دا انسان فکر وکړي چې دی په کوم ځای کې دا نقل شوي کې لکه ګرده چې ورته پراته وي دغه حتی د داود علیه السلام چې کومې صحیفې دي هغه لیکلي دي چې 50 ګورو چشت د تفسیر کې لیکلي. نو دا هغه یو سړی دی چې پر هغه کتابونو لا دونه لاسرسی لري. او دا بیا بله ډېره لویه نادره ده چې دا سړي کتابونه رانیول هم نه، دا کتابونه د نه رانیول. او دا یې علیحده خلک پکې ویل د ده په نادرو کې یوه نادره دا ده چې دا ده ویل چې ما ته اشعار ښه خوند راکوي، د شهامت، د غیرت، د شجاعت او د دې شانو اشعار ما ته ډېر خوند راکوي. خو د یو قسم شعر اوس زما بد کېږي، لکه د سخا صفت چې دی، نو ویل کېږي چې الله پاک جل جلاله دې دی وبخښي، دی انتهایي بخیل، انتهایي بخیل. او کتابونه چاته به ویل چې زه کتاب نه رانیسم، بیا د بل چا کتاب ورکړي بس هلته یې مطالعه کوله. دا ډېره
نادره ده چې سړی خپل کتابونه نه لري بیا هم دونه غټ دسترس لري. دا ډېره نادره ده، ډېرو نوادرو نه ده چې خپل کتابونه رانیسي او دا اولنی هغه سړی دی. او الله رب العالمین دې په دغه کې موږ د ده د اتباع څخه وساتي چې د ده کتابونه نه رانیول، خو رانیول یې نه. او د بخل صفت د ده خوښ و. دا حافظ ابن حجر عسقلاني رحمه الله په درر کامنه کې لیکلي. او دا رقم شذرات الذهب کې ابن عماد رحمه الله. او د ده زوی حیان یوه یې لور وه نظار نومېده. نظار د نظار ډېره ستایلې ده د خپله. ده ورته د علامه مقري رحمه الله وایي د سپدي څه نقل دی. سپدي وایي چې دې خپل یو جز درلودی د نظار، خپل علیحده یو کتاب یې درلودی. او خپل ابو حیان اندلسي رحمه الله د دې په صفت کې وایي انها تنظم الشعر، دې شعر وایي. وان اخاها حیان لم يبلغ ما بلغته من الاطلاع. حیان دغنه لوړې رتبې ته نه ورسېدلی لکه نظار په اطلاع کې. نو په دغه وجه به د دې پلار ابو حیان به ویل چې لیت اخاها حیان کان مثلها، کاشکې چې حیان دا دی وای لکه نظار. نظار د ده د لور نوم نظار وایي چې هغه په دغه کې چې وفات کېدله نو خپل پلار ته یو خط ولیکي بكينا باللجين على نظاري فسيل الدمع في الخدين جاري فيا لله جارية تولت فنبكيها بأدمعنا الجواري. دا شعر خپل پلار ته لیکلی. ابو حیان د دې په ترجمه کې یو پرک کتاب چې النظار في المسلات عن نظار او دا کتاب بیا چې کتلی دی په علماو کې چې ما لیدلي دي دا علامه سیوطي رحمه الله دا کتاب کتلی دی. هلته په بغیة الوعاد کې ویلي چې په دې کتاب کې دا خبرې دا کتاب یې هغه کتلی دی علامه سیوطي رحمه الله. بهرحال دغه نظار د ده لور چې بغداد سره نظار دا پر ده باندې ډېره ګرانه وه او دته ډېره محبوبه وه او عالمه وه، ذکیه وه، فاضله وه. دا د ده لور او د ده شیوخ. د ده په شیوخو کې د یو کتاب لیکلی دی د 1400 زیات شیوخ یې سره راجمع کړي. په دې کې ډېر مشهور کسان شته چې د هغو څخه د علم حاصل کړی دي. او د ده په شاګردانو کې ډېر مشهور کسان شته. په شاګردانو کې اوس د مثال په توګه سبکي دي. د سبکي غټ سبکي یو تقي الدین سبکي دی، د هغه 2 زامن دي. تاج الدین سبکي دی، هغه بل عبدالوهاب لقب دی، هغه لقب راسیر شو. دغه سبکي او د سبکي 2 زامن دا شاګردان. او دا رقم دا غټ سپدي رحمه الله دا اوس غټ امام دی. غټ ائمه د ده په شاګردانو کې دا راځي ځکه دی د هغه قرن سړی دی. د ابن دقیق العید د زمانې نیول یې کړي دي. د ابن دقیق العید د زمانې سړی او بیا چا درته ویلي دي چې د ابن دقیق العید راکښته دونه افصح سړی چې دی دا نسل. او د دې کتابونه په لغت کې نسته، په نحو کې نسته، په تفسیر کې نسته. خو بهرحال مشهور کتابونه د ده په لغت کې اتحاب الأریب بما في القرآن من الغریب. په قرآن کې چې دا غریب کلمې د هغو معنا او ترجمه او دا شی دی ذکر کوي. الإدراك للسان الأتراك، الأفعال في لسان الترك، زهو الملك في نحو الترك، أو منطق الخرس في لسان الفرس، جلاء الغبش في لسان الحبش، المخبور في لسان اليحمور. دا په لغتو کې کتابونه د ترکیانو په لغتو کې، د حبشو په لغتو کې، د عربو په لغتو کې دغه د لغتو کتابونه. او په نحوه کې دغه شذا د فواحش شذا دا باندې د کار کړی دي. او دا رقم غایة الإحسان في علم اللسان، النكت الحسان في شرح غایة الإحسان،
القول الفصل في أحكام الفصل، اللمحة البدرية في علم العربية، أو الإعراب في علمي التعريف والإعراب. ده فصل النحو، إعراب القرآن، الهداية، ده هداية نحو، لازم مش هداية نحو، ده نحو، ده هداية نحو مؤلف دي، ده صلي كذي، ده هداية نحو مؤلف دي. نو أغام نور بيخدير كتابنا دي خبر ده كتابنا فقراءات كي بيخدير، فشاكي بيخدير فقراءات ده تفسير ده تفسير بدأ غبان راسو، ده تفسير ده محدث تفسير، ده عام سلي تفسير ندي، أو ده لغوي تفسير دي، أو ده مؤرخ تفسير دي، ده ذهبي ودي يخرج بكار خاص دي. إنه بدي واجب عندي ده تفسير أو بيدي ده أشعريات وماتريديات كما كده ده بدي بعندي مديرشين. إنه بدي واجب عندي ده تفسير ده أهم منابعنا دي. فيراقهم فحديثهم حديثهم كلام كي بخبل تفسير حديثهم كلام كي بالرجال كلام كي أو ده مختلف كتابون غير أخي أو برزمخشري باندي دير ردود كي بلا أبو البقاء عقبري باندي دير ردود كي تقريبا سوق براد أنا بريج إنه دا يو ناكدانا انداز نري برسوتيو باندي ردود كي سيدا برسوتيو باندي ردود كي وهو بكل شيء عليم كي هو غوري كجا دا فكارو برغزي كي برسوتيو باندي دير بل رقم رد كوري إذا وزدي خبري دي الإنسان يصير نبخلصيش إنه دا أهم منا يعني معناها برداش سوفيا باندي جاغا سوفيا مطلب ده القرآن أو القرآن ده تفسير أو ده كلام ما بين سبار كده تفسير كري جاغا بخي إثني عقل أخي نقل أخي بردارك مشان باندي ده لكن هذا حق اللي بر أرجع باندي يو علم كده دوغنا لور باي أغبى نقد وجي أنه ده الله تعالى جل جلاله ودي سريته بدير مختلف موضوعان كي بدير مختلف والخون كي دير زبردست بصيرات تكرر الله تعالى نزولين بصيرات علمي باندي بدير علوم إنه ده مؤلف ده البحر المحيط أو زمرستي مشهور كتاب إذا تنحو ده غير مؤلف علامة محمد أبو حيان الأندلسي رحمه الله ده غير مختصرات سبحان الله.